شباب صاحبو جی پس د خدا رو راغلی دی مونږ وی چې کله هم داسې د ملګرو سره کینو یا ساو سره په رابطه کې شو نو پس د خدا رو تاسو ذکر کوئ که نه نو نن هغه ناستې مونږ را جوړ کړی خو دغه لمر په څو ساعتونو کې پناه نه بلکې پناه شوی دی ماښام ته وخت نږدې دی نو زه وایم چې د دغې خبرو نه او د دغې قصو نه راتېر شو دی زموږ سره خپل د خپلې خوښې شعرونه شریک کړي نو چې مونږ یې واورو نو مونږ به دې دلته خوند واخلو بیا زموږ دا ملګري هم وګوري د فیسبوک له لارې د یوټیوب له لارې نو په دې خدا ورور که شعرونه را سره شریک کړي نو خوشحاله وشو ډېره مننه د تر ټولو وړاندې خو زه د نیازک خان لالا د شباب صاحب او د دې ټولو ملګرو ډېره مننه کوم د غزل نه وړاندې به څو شعرونه ووایم چې قطعه وایم چې دا سیمه اوس هغسې نه ده ترې ځنګل جوړ شوی دا سیمه اوس هغسې نه ده ترې ځنګل جوړ شوی که ورته ژوند غواړې نو دلته بشر مه راپرېږده دلته قدم په قدم ګرځي د هوس درندې کاکا وړه د خدای لور د بهر مه راپرېږده او د بخت ناکړدو تلالیا څوک تندې نږدي د بخت ناکړدو تلالیا څوک تندې نږدي په لږ تکلیف څوک چاته خپلې شجرې نږدي د غورځېدو له اذیته خبر شوي خلک لکه زما په اوچو پاڼو باندې خپې نږدي د غورځېدو له اذیته خبر شوي خلک لکه زما په اوچو پاڼو باندې خپې نږدي د چا د سترګو د دیدار خمار کې مست ګرځمه د چا د سترګو د دیدار خمار کې مست ګرځمه ساقي ته ووایه چې نن راته پیالې نږدي بې خونده کاسي د خپل ضمیر کوي او زی یاران اداکاران دي جینو ویر کوي او زی په میخ د چا نظر نه دی چې ټول بوج یې په سر دی په میخ د چا نظر نه دی چې ټول بوج یې په سر دی خو هر سړی ستاینه د تصویر کوي او زی په میخ د چا نظر نه دی چې ټول بوج یې په سر دی خو هر سړی ستاینه د تصویر کوي او زی پښتون اولس نه تمه د بدلون ساتل ابس دی پښتون اولس نه تمه د بدلون ساتل ابس دی ناپوهه ګډاګانې په زنځیر کوي او زی پخپله د شپېتو لکو د گاډي نه راکوش شي پخپله د شپېتو لکو د گاډي نه راکوش شي بیا مونږ ته تقریرونه په تقدیر کوي او زی پخپله د شپېتو لکو د گاډي نه راکوش شي بیا مونږ ته تقریرونه په تقدیر کوي او زی په ځله هغه مونږ چې د گفتار په چل خبر کړل په ځله هغه مونږ چې د گفتار په چل خبر کړل هغوی راته خبرې د تاثیر کوي او غزل ویمه چې منمه چې جانان مې د زړه کور ته نه پرېږدي منمه چې جانان مې د زړه کور ته نه پرېږدي خو بیا مې هم د خلکو ظلم زور ته نه پرېږدي چې کوم اختیار د بل په کور کې خپلې لور لغواړي خو هغه اختیار خپل کور کې انګور ته نه پرېږدي چې کوم اختیار د بل په کور کې خپلې لور لغواړي خو هغه اختیار خپل کور کې انګور ته نه پرېږدي پښتون ښه دی او ډېر ښه دی خدای کمزرفي ده پښتون ښه دی او ډېر ښه دی خدای کمزرفي ده چې دوه قدمه ځای هم خپلې خور ته نه پرېږدي پښتون ښه دی او ډېر ښه دی خدای کمزرفي ده چې دوه قدمه ځای هم خپلې خور ته نه پرېږدي زه شیخه ګنهګار یم منم خو جنتي یم زه شیخه ګنهګار یم منم خو جنتي یم باور مې په خپل رب دی ما به اور ته نه پرېږدي په ځل که مې هر څنګ دی خو په دې غیرت یې مړه یم هغه مې د پردو خپلو پیغور ته نه پرېږدي بخته برباد یې نو ستا تور په دوران نه اچوم سترګې په سترګو کې د سترګو په شان نه اچوم د یو طبقې ظلم مې ذهن داسې کړی دی چې د یو طبقې ظلم مې ذهن داسې کړی دی چې زه په یخنۍ کې هم د مزو بوټان نه اچوم د یو طبقې ظلم مې ذهن داسې کړی دی چې زه په یخنۍ کې هم د مزو بوټان نه اچوم اوس د الفت د منکرینو ورته کډې راغلي اوس د الفت د منکرینو ورته کډې راغلي اوس به دې ښار کې د ګلونو دکان نه اچوم چې ستا تر څنګ وي نو په زله پیتل هم قبلوم چې ستا نه غیر وي نو د زرو پیزوان نه اچوم